إن الحمد لله وكفى <applause> وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قدر من قطنكو زي محتاج مفتي سيد أتهر لشاها جزي وتاسو قولي پروغرام برناكي موحترم کتن کو سره کوم تاسو معلومه چې د روزانه په بنیاټ باندې موږ تاسو په درنه جناب کی حاضرې کو یو ډیر بهترين سرخط یو ډیر بهترين موضوع تاسو دوړان دی روړو په غي باندې بیا د شریط پرنا کې تاسو خبره ترې کو یقینا چې نن هم زموږ یو ډیر بهترين سرخط دی نن هم زموږ یو ډیر بهترين درون سرخط راوړې تاسو دوه پاره چې یقینا زموږ د ژوندۍ مقصد او زموږه خواش زموږه کوشش په دنیا کې د نیکو اعمالو اګه د الله رب العالمین راضا په من باندې واغی باندې حاصل کو الله کریم راضي شي او مونږ ته جنت چه د پاغي کې ملو شي د الله رب العالمین مننه وشي او مونږ ته دغه بهترین ژوندګي دغه نخت ميدونګي ژوندګي هغه مونږ ته ملو شي یعنی د هر نیک انسان کوشش د هر نیک انسان سعی دغه لپاره وی چا غته دغه بهترین مقام چې هغه جنت ته او الله کریم فرمایي چې اصحاب الجنه غدي چې اغنه کاندي او د الله رب العالمین مننک دي او دغه بیاهم فيها خالدون یعنی دغه په باغ کې هميشه چې ژوند کوي په دنیا کې د هر انسان د کوشش وی د هر مؤمن بندا د خواهش وی چې هغه تعالی الله رب العالمین دغه بهترین نعمت عطا کړي د ته الله کریم دغه بهترین مننه په دې باندې وکي جنت ته د ټلو والا کم افراد دي جنت ته بكم افراد دي او د سه اعمال په اختیارولو باندې کوم د سه اعمال انسان اختیار کیچ په غیبنده الله کریم راضي شي او دغه انسان د جنت دتلو مستحق جوړ شي پرانی خبرونه کې ان شاء الله تعالی په هغه ګنډ شمیر سرخطونو باندې په هغه ګنډ شمیر خبره تور باندې ډیسکشن کوو خبري وکړو ان شاء الله هغه پوینټونه هغه کارونه په خپل ځان تر مخکې کوو او کوشش به وې چې موږ په هغه باندې سدا سيز سيزونه په هغه کې شته چې الله رب العالمین د ترهفنه دي لکه انسان تبکه سکول په کار دی په هغه کې بازي کارونه داسې چې هغه انسان په خپل په خپل عمل سره چې دی کول شي نو ان شاء الله د غند شمیر پوینټونه د غند شمیر نخي د غند شمیر کارونه په کوم باندې چې انسان ثابت قدم پاتیش په پا کوم باندې چې انسان خپل ژوندۍ جوړه کی او دغه انسان دغه افراد چې دی اغه د جنت دتلو بیا مستحق جوړ شي یقینا دا زموږه د هر یو رور او خور کوشش وي د هر مسلمان رور د کوشش وي چې اغه جنت ترلاسه شي اغه ته الله کریم دنیا کی ژوند ور کی ورکی پاغي بندي اغه خپل نیک اعمال اغه تر سره کی د نیک اعمال نه پس بیا یو ورځ بیا یو وخت بیا یو غړی یو ساعت د الله په حضور کې حضری ده یقینا زمو اعمال د سيدي يقینا چې زمونږ افعال د سيدي چې مون نشو ویل چې مون په دې اعماله باندې چې د جنت مستحق جوړ شو بلکې د الله نه به امید ساتو مونږ خپل اعمال نه مخکې کو چې الله کریم ما تا د لپاره مونږ کړې دي الله کریم ما روژني ولې ده الله کریم ما حج ادا کړې دي الله کریم ما زکات ورکړې دي الله کریم ما استعده یې چې دې کارونه کړې دي نه بلکې مونږ له پکارداري چې مون الله رب العالمین تخپل عاجزي وړاندې کوو الله کریم پر رحم او پر کرم بندې جنت طلب کار جورشو یعنی کومه دا وایو چې مونږ مونځونه کړې دي مونږ عبادتونه کړې دي مونږ د الله هر بلالمین رضا لټولې ده نو پدغه اعمالو بندې او پدې افعالو بندې پدې عبادتو بندې زمون عبادتات اغه سټانډرد کې نه دي زمونږ عبادت پ اغه معیار کې نه دي چې مونږ پیوایو چې را پدې مونږ جنت تلارشو نو چې چلم امونګه سوال کو چرې منګه سوال کو چرې منګه لن قواړو نو موږ لپاره دې چې د الله رب العالمین پر رحم او پر کرم دې موږ د جنت طلبکار جوړ شو باځې صفعال وچ اغه الله رب العالمین دا دې د تلو ذریعہ جوړي نو اغه کوم افعال دې اغه کوم اعمال دې چې پاره باندې موږه تل شو جنت مستحق جوړې دي شو ا بار اعمال او بار افعال ان شاء الله تعالی اوس خبرت ریکو محترم او چرت تاسو هم غواړي چې زمونږ پروگرام تراشه زمونږ پروگرام په شرکتو کې خپل مصلح خپل ستونزې راوړي د شریعت پرناکه تاسو غواړئ چې دا حل تاسو ته ملو شي نو بل ګل تاسو مونږ ترا تک کولی شئ د ټلیفون په لیکه باندې زمونږ پروگرام کې تاسو شرکت کولی شئ د فون لاين په ذری سره ان شاء الله الکریم مونږ بستاسو غک چې خپلونو خواندو ته خپل کتونکو ته باغ راسو او د شریعت پراناکې چستا س وکم استونزوي استاسو کوم سوال وی استاسو کوم وظیفه وی استاسو کوم غغوی ان شاء الله تعالی مخکلوکتونکو سره هم شرکاو او کیدې شي زمونږ په پروگرام کې داسې افرااد ناشوې داسې کسان ناشوي چې غی ته هم د دغې ضرورت وی غی ته هم د غی مطلب او معنا او مقصد چې دی په کار وی نو یقینا غی ته به هم د غی استفادہ او شیاقي به هم پخې بندي خوشحال شي او د غی په کار بررش محترم لومانه چې کوم زمونږه د پروګرام مقصد دی چې مونږه جنت ته به مونږ څنګه دتلو مستحق جوړیږي یعنی کم افراد به جنت تزي یا کم خلک به د جنت دتلو مستحق جوړیږي څوک چې کم کم کارونه کوي نو هغه نیک کارونه یا هغه کارونه په هغه بند صبر کول یا هغه کارونه هغه اختیارول نو هغه باندې انسان چې دی جنت دی انشاء الله په دې باندې به خبرې طریقو ګنډشمیر پوائنټ 2 نصرختونه ماروړي دي غورو مخکې مسره پروګرام کې څوک تي او سبوی غواړي السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوي د کم زینم وعليكم السلام مختصې فنګل هرډه ګل محمد صاحب نو خبرې کوم جی ګل محمد صاحب سنگه سید خدی خیر دی تاسو خیر دی الحمدلله سمو غواړي مختصې یو درې سو باندې زما داګه جواب برابر تفصیل راکې جی رو بالکل وای او ولې سوالدارې مقتصيد کناش او سره په سفر کې را باندې سفر کړی موږ فوتزاد ورکاته کړه کنا م م نو د ما خان مونږ باندې څنګه پرز وکي او سنت به بریليږي نه غره وی ورته وزهات وکي د ما خان د مونږ زیاده وي او یو چې د ما خان مو سفر کې جی چې سنت په خودل غوړی پرز وکول واری ګسان په دیوي پوکي جی او بل سوال به سوالدارې مقتصيد کيو خزاده خاوند اجازه نه بغیر کړی م نو سېریه ته د دې مبارکې څو ویل دا پدې وی په وکه ټیک ټیک شغل محمد سېتا سوله ریخه پختنه وکړي په سفر چې کوم منځ دی ناغه قصر بکې چې کوم لیمټ ته دا غنه وړي انسان نوغه بیا چې قصر کوي یعنی هر فرض منځ چې کوم دی اغه سلو رکاتی اغه بیا دوه رکاته کوي دا سنت وخه ورسره ویني به تر ده چې وکړي او فرض بونس چې د کم سلو رکاتی مونږ دی هغه به دوه رکاته دوه رکاته خو اسم بس دوه دی البته تاسو بیا د ما خام د مونز پختنه وکړان د ما خام د مونز هغه خودو کېږي نه هغه هم درې رکاته دین او هغه به درې رکاته فرض کوي او بل چې کم د سنت خبرو کړه د لپاره د جواب شو چی کم افراد سره وخت وي جنډاسي سچويشن وی چې هغه سنت ادا کولی شي بہتریدہ پکیچه انسان وخت ورسروی گاډي کی یا ریل کی یا بلداسه فلائټ وی پغی کې وخت وی همداسې د گاډي سفر وی لیکن دور تل وی او انسان ته وخت وی نو بهتر د چاغه سنت هم ادا کی او د درې رکعت فرض چکم دی هغه بیا د مخام پوره کیږي کی کی نه هغه د درې رکعت کی او جکم څلو رکعتي د مازیګر مونځ دی نو پغی کې قصر کول شي د مصخین مونځ دی پغی کې قصر بکای البتہ کہ د سنت وقت هم نینو بس صرف در کاټه د قصر منځو کی سفرانا او باقی بیا اغه اجازه ته بیا کنه نه سمسل نشته دي کہ چرته د مخصوص تن منځو نو اغه بیا درې رکاته چکم وتر واجب وینو اغه هم کوي د اغه ادايي لازمي ده او کوي واجب دي په با بعض مسالکو کې چې د اغه نشته دي نو اغه په د خپل کم داسې زمګرو نه خويند وي چګا دا بل مسلک سره تعلق ساتي نو زمونږ چکم امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی علیہ مسلک ته د دې مطابق په مونږ چي د اغه وتر واجب به هم کو ک نو رونه خواندې دا سوي چې د شافی مذهب والوی د شافی مسلک والوی نو د غیپ مسلک کې د غشتہ عقیبه کوي عقیبه سوري نه کوي مونږ بکاو بل تاسو پختنه وکړه چې خزه چي اغه د خوند اجازه نه بغیر ګرځي یقینا هن لباسلکم وانتم لباسلهن خزه او خاوند چدی دا دیوبل دپاره لباستی او دیوبل دپاره جامه دا, دا نو خزه له پکار دی چې د خاوند د اذن نه بغیر بازي روايات او کې رازي چې د خاوند د اذن نه بغیر اغا د خپل مور پلان کرم نزي اغه دی یو فقیر ته د الله په نامه باندې سورکیمنه زکه دا صرف د دې مقصد دانه شو چې جنې صدقه ده نه کی لیکن مقصد د خبره دا شو چې د خاوند ډېر حق دی دا غنه د تطوس کړي زکه دغه وخت د مال چې دغه خاوند دی نو د خاوند په مال کې تصرف حالن کې خزه کوي خزې یو داسی جز د دا کور او داسی دا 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 یو جز د خاوند لپاره چې دغه بغیر هم ژوند یې نه مکمل کیږي لیکن خاوند حق چې کوم دی هغه د خزې لپاره یو ډېر مرتبل دی نو خزل په کار دي چې د خاوند د اذن نو غير یو سوالګري تصور کوي هم نه البته که په بعضو سونو د سوي چې هغه باي دیفالت د انسان په نېچر کې وي لکه مثال په پا پا سي پا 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 سي پا پا تور پاګه بند خاوند نه مایند کې دا غیر صدقې نه ورکول نه مراد ده چې دا س یو سیس چې پاګه بند خاوند نه مایند کې خاوند په خفه کېږي په دا سیس بندي لکه مثال په تور هغه نه بيلي او هغه سړې محدود سیس وي او هغه د تماوي چې بس د زموږ د لپاره کافي وي هغه ټول پټول تور کې په پابګند کې دي چې شهر خفه شي نو دا غرهنګ سيز د پاره ورکول کې احتیاط وکړي یا داسې کثیر تعداد کې سيز ورکول کې احتیاط وکړي البته که دا سیماعمولی 100000 روپے 50 روپی زنانه غریبانا خلکو راشی په کورونه کې خلک وتور کینو هغه خداسي وی چې کاږي خلخون اجازه تمن غواړي نو خاون ته په دې ځایه خزه ته په دې ځایه ما خاون پدې باندې خفکی یعنی هر هغه کار کول چې پغي باندې خاون خفکیږي شرعي کار وي غیر شرعي نه وي او پغي باندې خاون خفکیږي نو اغه د کول پکار البته بهر تک خو بغیر د خپل زوینه پلار نه رور نه خاون نه وتل چي یو واسه د یوې زنانه د پرده خو شرعن جائز نه دی نه دی پکار چې به باندې با خف ګیګ بیا خپل <سؤال> ګلندې په کار او په باز روایت کرا چې په دغه خزو باندې د الله <سؤال> لعنت وي نو دغه نزان ساتل پکار دی ګورو موږ سره په لاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله سو خبره کوي د کمزینو جی السلام علیکم سو خبره کوي کمزینو مزمل خان نو خان مزمل صاحب ډېر مډبعد السلام علیکم څنګه یې وعلیکم السلام ښه یې حالت مخاید الحمدلله تاسو دوه ورځ تاسو ښه یې الله فضل الله فضل جی مزمل صاحب سب سبب الغا خاجي ولې سوال خو دې دالي چې را باندې کسان کور کې پښوغان ساتي پښو ساتل کور کې څنګه دی او د پښو جوړه پاکره او کلیته ده خاجي زم سوال لې په خخت باندې ته ممکنه کېږي کنه کېږي خخت باندې خاجي ها څه سره تسبيده لپاره به ترين وخت کم وي دي صله تسبيده لپاره به تر وخت خاجي ها بلجستان پر څنګه نمبر پکارو خا پرسن نمبر خو به زموږه پروډوسر صاحب نواخلې اغي سر پلاین بند شي کال مډراپ کوي ما سره خبره ختمي شي اغي سره تاسو خبرو کې در به کې در لخجي ډیر ډیر مننه کوم تاسو د کال کول قدر من کوم تاسو ان شاء الله تعالی د مزمل صاحب چکم پښتنه به په دې بم ډیسکشن کو زموږ چکم ټاپک د باره وم ډیسکشن کو خو اوس فلحال مو سره وخښوي د وډه غند دمه د می طرف ته زو چرته کې مزه مونږ سره وسه جی قدرمناتو کو پروگرام کې ځلې بیا ستړي مشهور کړلې زموږ تاسو ملګرتا به ان شاء الله جاري وساري وي ا د مينه مخ کې مزمل صاحب ټلیفون کړو چې سو پختنه کړې وي پخې کې وړو مېداد چې د پښو ساتل سنگدي او د پښو جوتا سنگره یعنی زموږ په معاشره کې خصوصي د جینکو د ارګ کشرانو جینکو دا ډېر زیات عادت و چې هغه پښوکان یې ساتیک په کورونو کې او د پښو ساتل اوس څنګه دي د پښو جټه څنګه ده نو اول خدای سوچ پکار دی ک یو انسان نارینه وزنه ناغه پښو ساتي نو چې د اغي کم خوراک سکاکتي چې د اغي بندوبس بیا وکړي ولی ک دغه پښو تاسو پکور کې ساتي نو د اغي چې کم د خوراک سکاک ذریعہ ده هغه بیا پابند شي د کور په پالونکو چې کما پښو ویناو غداسي و چې په خپل ځان لبیا د خوراکس کا غم نه کی اغه پښو چې کما خلک په کور کې ځان سره مختکړی وي عادت کړي وي او ساتلی وي نو بیا دغه د خوراکس کا غم پکاروي دغه ته چي دی بیا تکلیف ملو ني شي ساتل شران ټکتی یا یو څه مسله نشته ترې ساتلی شي لیکن دغه د خوراک تنظیم بیا په کار دی دغه د سک کا تنظیم په کار دی غداسي قید کول نه دی په کار چې دغه ته په تکلیف ملو شي زنا وردی البته د اغي د جټې چکه خبره دا ک په یولوخي کې پیوی او بوی پی د خوراک سیسوي او پښوراشي غی او غینه خوراک سک او کې نو چکم پاتې سیس دے اغه چي د اغه پغی بندي نا پاکي غينا اغه په حرامي غينا اغه په البته مکروه دے د اغي جټه د اغه مکروه تنزیه ده البتک بیا دغه نیم بدل نه ملاویږي مطلب دا سه یو قیمتي سيز دي کورني غوړي شو يا دا سه شو چې یو وخت دا سه حالت دا سه چې وبنوري نشته وبو کې خلو والا نو اغا مكروه تنزيحه شو البته سو کې سکینس کله هم شي لکن دغه ک الټرنات سيز ملاویږي نو غ بیا ختمول پکاروي بی، اڑول پکاروي پاتي دغه چکم آ... داسه حالت کې پښو چې اغه مګه خري یو غندسي زخري یو خداسه حرام سيزو خري يا خطرناک حشراات مشره غن مندسي زونه اخرى او دغه نه فورن بعد چې دی اغه په دغه لوخي کې چې دی اغه خوراکو کې اسکاکو کې نو دغه خوراک چې دی بیا اغه نه دي استعمالول به کار اغه جوړه بیا ناپاکه ده اغه سيز بیا ناپاک دي البته کتا سولېدل وینو علاکه نوی لري نو بیا دغه دغه حکم نه لګي او دغه لوخي او دغه سيز چې دی باقی ماند اغه به پاکوي نو څنګه چې د نورو زناورو یني د سپې حکم دی اقرنګ د پښو غنادي په هغه کې چې د معمولې گزارش ته دی نو د کم کسان چې پښوغان ساتي دغه د پردغه حکم او د سره سره هغه د درې پختنۍ نور هم کړوي چې په خښته باندې یا په بلاک باندې چې دی هغه تیموم کې کنه آي تھنک چې دا سوالو د هغه نو کوم څه چې د زمکه د جنس نوي په هغه باندې که په خښته دا کو کچ خښته په هغه باندې که خوروي که خورپینی نو پاغه باندې چې دی تيمم کیږي بل پختناږي کړه وا د صلات تسبیح حواله سره صلات تسبیح کم وخت پکار دي دا مکروه اوقات نا کم وختم چې تاسو کوئ نو بهتر دی هر وخت تاسو کولی شي در مزمل صاحب چې کوم سوالاتو آي ٿينڪ چا ڈسکس شو او کړی شو محترمو کتونکو نن چې کوم زمونږ درن سرختي هغه د د چپکمو سیزنونه باندې به مونږ جنت تلور جوړېګو خو راځي چې مخکګور مو سره په لاین باندې څوک دی السلام علیکم ورحمت الله څوک خبرې کوي کبزنه و علیکم سلام سایما خبره کوم پېښورنه جی سبب الغوار زمونږ په کور کې مولانا سیف ډیر ټینشن دا مونږ ورپیکې 124 522 365 پېښورنه ما <سؤال> سه وو دې پارا <سؤال> کوي چې مونږ یې تاسو باندې کولای شو واس نو نمبر نشته دا په پیسې موږ یې کیږي کومه ها مالې مشکلات دي درته کور کې ټینشن نه دي مشکلات موم دی او دا پیسې موم دا تقریبا ماکه غیپ کې دي بیا رښې سبور توای دی او زیپای مولانا راک لغمو سر نهیر شوی تویز مو کړی یو تویز هم لګی Tale da وخت ته پینځه سو کې د مغان ای بیا دوه سو کې د مغان ای خلک راتوي به چې به ورې خونه ما به چې را سین دی خا <تصفح> تاسو خور داسې کې به چې د منصب باندې مقرر کې چې تاسو منصب رېګولر کوئ تاسو په کور کې ټول افراد کور کوټي وی دمر وچ لسکله نشي ویناو غی ته هم او باقی نور افراد هم د منصب باندې شروع کې او یا حافظ او یا حفیظ یا حافظ او یا حفیظ 1000 مرتبه داوي او د سر د هر منز نفس یو ولازل الله الصمد و ان شاء الله تعالی د پیسو دغه مشکلات پم حل شي مالی مشکلات پم حل شي او یا حافظ یا حفیظ دا هم لازمی کوي روزانه 1000 مرتبہ وایو ان شاء الله تعالی استعوذ بالله کریم حافظ و نصر شي او داسې مشکلات چی سيزونه غيبيږي سيزونه ورکیږي دا مسلې مسائل بن شاء الله الله کریم ختم کیه محترماتونکو ان شاء الله تعالی تاسو په زموږ گفتگو جاريو سره به مکسر وخت شي وړي غونډې د می د میترفت زو چرته کې مزه مونږ سره وسه جی قدر منکو ټونکو پروگرام کې زلبیاستلې مو شوړ کلي غوښتنه مې دا کوله چې مونږ نن ډېر تفصيل کې خبرې تر وکړو لیکن زموږ تاسو سره اړیکه چې د سبخت پاره مونقتی شي محترم غتونکو نن زموږ درن ټاپک سرخط تاسو د پاره راوړل لوي چې پاږی کې انسان به کم کارونه راسي کوي چې هغه د جنت ته لو جوړ شي یا مونږ لسه کول پکار دی چې هغه بندې مونږ لاړو شو د جنت مستحق جوړ شو د دنیا کې کم داسې اعمال کم داسې افعال مونږ سره انجام کو چې هغه زمونږ د پاره په پا دنیا کې هم ډیر بهتر وي لیکن داغي یو غټ رزلټ داغي یو غټ نتیجه هغه په آخرت کې متتر لاس شي نو هر انسان خوده کوشش کوي هر مورخلرده کوشش کوي چې زمما به چی زه په خپلې به زړه زمونږ ټول معاشره هغه د جنت ته تلو والا مستحق جوړ شي لیکن چرته چې بیا خبره رازيد اعمال نکی. نو بیا انسان په غيبه عمل نه کوي نو بہتر خبره دادا افضله خبره دادا چې انسان په غیبه نه عمل پیرا جوړ شي یعنی الله کریم کومه دنیا تر لګلیو نوزمږ د دنیا تر تک مقصد اغازمږه من مانی ژوندګی تی رول ندی بلکه الله کریم فرمای و ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اي ليعرفون چې مون الله او پیژنو د الله پیژنل ته تاسو کېده تعالی کریم پمینه کېده د الله رب العالمین پر رضا کېده د الله رب العالمین معرفت څه شي چې مونږ د الله رب العالمین قدرتونو پیژنو مونږ د الله رب العالمین دوران چې د خپل ژوندۍ د بندګی ته رکو په هر یو انداز کې په هر یو کار کې مونږ د الله رب العالمین رضا او لټو یعنی مونږ کم یو کار هم کو چې نه کار کم یو مونږ کو نو په هغه کې مونږ د الله رب العالمین رضا د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مين چې دغه کې لټو مګل پد پکاروي چې مونږ په هر عمل کې کمن کم عملم کوو چې مونږ دا وایو چې دا مونږ صرف او صرف د الله رب العالمین درزاده پاره کوو یعنی زمونږ دا عمل دا مونږ دغه پاره کوو چې الله کریم به معنا پدې باندې راضي شي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک معنا راضي شي لکه چې تر زمونږ په اعمالو کې اغه بیا د کلاور راشي تر زمونږ په اعمالو کې بیا د دنیا مين راشي تر زمونږ په اعمالو کې بیا تاخرت نه توجه هټو شي ار اعمال ابي زمون د پاره چيلي مفيد نه دي هغه اعمال چې الله كريم به فرمايي اي زمبنده تا چې په دنيا کې د کم مقصد د پاره کم کار کړو يعني تا مونځونه غټ غټ دي د پاره کول چې ما د خلکا نیک انسان وي ما د خلکا پريزگار او بزرګو متقوي وي تا حج دي د پاره کړو چې ما د خلکا جصيب وي تا تلاوت دي د پاره کړو چې ما د خلکا زاکير وي چې دا خوري نیک انسان دي ذکر کوونکې دي د الله كلام تلاوت کوي تا زکات او خيرات دي د پاره کړو چې ما د خلکا سخي وي نو یا زمبند تا ته په دنیا کې هغه القابات ملو شی بي تا ته په دنیا کې هغه نمونه ملو شی بي ته چې د کوم د حصول لپاره کول نو له هاذا مونږ چې کوم کارم سرف سرف دا دا کو چې مونږ صرف او صرف د الله رب العالمین درزاده لپاره کو او مونږ دا اوګنو چې دا کوم خي غړز کوم ننمل الله وسره کړی دي زکول شم لیکن په انسان باندې حالات راځي خدای نه داسې ونه کې چې په ما باندې ستنګيره شي داسې حالت راشي چې ما سربیا هیڅ سم نی بیا د الله رضا چې نشم حاصلولی نو مونږه مقصد دا وی چې د دا الله رضا لپاره کم کارم کم صرف او صرف د الله کریم د خوشاله لو لپاره کوم محترماتو کو ان شاء الله تعالی نن خو چون کې تاسو زمغه خبرت ډیره کم او شوې کوشش پوي چې ان شاء الله تعالی سبانی پروگرام کې هم په دې باندې مونږ خبرت کو چرته چې خادباد او بريالي وسه دلوي الله پمان السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته